ډیر خوله کلام وړاندې کو نزار صاحب ډیر مزیدار ډیر او زیل لرم چې ملګرو به ډیر زیات خون د غستې وي او دا ماحول هم د شانتي رورو په برزي او بیا به موږ ټول یو بل ته چې ډیر بر روان یو دا پروګرام په دې مرحله کې زه داسې چا ته موږ دعوت ورکو سټیج ته راتلو چې موږ د لر او بر پښتانه پاغه بخر کول شو پاغه ویاړ کول شو هغله پدل سبحان عبد سے بزرا غواړم هغله پدل سبحان عبد سے د پښتو ژبې د دې دور د غزل د نظم د سندري نمائنده شاعر دی د پښتنو د پښتنو د خاورې د پښتنو د وطن دردونه تصویر کړی دی که په کراچای کې پښتون دی غوړ आवाज ورکړی چې د کراچای د رڼاګانو خار کې روکه یارا پی خبري هم نه دی ورکړی جلال آباد کندهار هم نه دی ورکړی کابل هم نه دی ورکړی د پښتنو هر پر هر جړل لري زخپل ډیر خوګ او ډیر ګران مرګري په سبحان عبد سیبلا د پښتو په دې تاریخي ټپا سټیج ته راتلو برنه ورکوم چې خدای دې ژوندې لره جانانا خدای دې ژوندې لره جانانا زلی ونی ټو پونه ستا سر لو هم هغلی په سبحان عبد سیبلا برنه ورکو چراشي استاد دلا سنو ډیر خنه کې پکاري تاسو ته بنز او رہی شاعر یو داس انسان چې هغه خدای پاک د مستقبل هم رڼا ورکړی وی او دا حال هم خبرې کوي او جناب عبد صاحب ټول دنیا ته معلوم دی چې د پښتنو بلر او بر کې ډیر خط طریقې سره ترجمانی کړي دا ډیر مننه ډیرو قدرمندو خاغلو ناستو درنو پښتنو د لر او بر شریکو پښتنو په مینا کې نغختی سلامونه قبول کړي ما چې کم نظم لیکلې دي نو عموما زمونږ په سیمه کې د واده زلمی ته سیره ورکول کېږي تاسو به دغه رسم کتلی نو ما چې نن کم نظم لیکلې دي هغه لوپټه ده د هغې عنوان هم لوپټه دی او دغه لوپټه زما ملګرو په لیکلي شکل کې هم او د لوپټې په اصلي شکل کې هم د ورکولو تابعیا کړی دا دا مونږ پرم کړی دا نو زه د خپل نظم د دې نظم لوپټه او رولو نمخ کې خپل ډیر ګران قدرمن ملګری راغواړم چې دا لوپټه زمونږ د خیبر پښتونخوا د پښتنو له طرفه فاروق سلطان صاحب ته پیش کی زما س چې د ټولو یارانو یار دی په پښتو پښتونولۍ مین دی او چې زه ورته په دې غریب ورځ کې یار وام نو دا په رښتیا یار دی ستاسو د لاسونو په پلقا کې راغواړم ښاغلی محمد قریش سټیج ته راشي او دغه د ملګرتیا دپاره ډیر ګران ملګری خوږ ژبې شاعر خالد اسرت صاحب او اورنګزیب ته خواست کوم چې سټیج ته راشي او نزار دلته موجود دی دا لوپټه زمونږ د طرفه نه ده بلکې زمونږ د ټولو پښتنو د طرفه ده د لر او بر د پښتونولۍ د یووالي د علامت په توګه نو زه په دې موقع خواست کوم خپل درون او خوږ مشر د چا چې دا ناویاته خادی ده او په دې ټپه یې راغواړم چې ګرانه خادی دې مبارک شه یوه دې دادا سل او زر دې نورې وینه خاغلی فاروق سلطان فاروق صاحب ډیر زیات ستړي دي ځکه چې موږ له زیات په پلاخه کې دي تاواله کېږي تاسو مهرباني وکړئ لګ تلاسونو پلاخه لګ شاندار راځوندي شي شتا بیگدا محفل دا خوشالو دیش رنگ
شن شن لاسونو پلاخا پکار دا او دا ملمانو دا غلی دا غلی دا پارم لاس پلاخوه دا تو دیر غلی ناس ہے دا دزان دا پارنو ام زمان پا دینا زم کم مال داد مرا کوئی خدا دا مون ملگری پنکاران دا پختون خوان را غلی شنی دستا سو دا سلب زائی ضرورت دے دا سی ناس سوم مکوه شندی دا بنگڑو دے دیر امانانا دیر امانانا عزت مند شے شال و آبادو سے فاروق سیب لوزلک شانتے یو دو منٹ اب ازستا سو اخلم او زکر چی ملمانے دیر را غلی دی او ما دا پدر چی منڈو ترلو بانی ساسو دیر زیاد سر دے خودی دے یو دو خبری ہو پیچی دیم لگ زلگ خوشحال شی او آغا ستاسو چی کم دی آغا راتک دے دا آغی شکریہ با ما دا کے اسلام علیکم ٹول ناوال ٹول ملمانے ستڑی مرشو زد تاسو ٹولو دیر دیر شکریہ دا کاؤں عزید بھائی تاسو قریش بھائی اورنگزیب بھائی زتا سو ٹولا ٹولو کا شکریہ ادا کروں انشاءاللہ نور دا پروگرام بڑے مزدار طریقے سے تو استو شروع ہے مہربانی ڈیرہ مہربانی ڈیرہ مہربانی بہت سے زما د نظم عنوان دے لپٹا اے د عمود سند نرو ہواگانو پیغلے اے دا عمود سند نرو ہواگانو پیغلے دا احمد شاہ بابا دا پغرونو کے پیدا پختنے دا میرویس خان نکا دا خاور دا ملال ٹپے اے دا ننگونو دا وطن حیا حیا پختنے دا خوشحال خان خٹک لکور یو تحپدر لگم دا عباسین دا خوان تال لپٹدر لگم دا باچا خان بابا دا فکر خوشبوئے دی پکے دا آدم خان درخو دا منی رنگینے دی پکے دا اجمل خان خٹک پسی مسرے لمبے بلی دی دا ملنگ جان کابل دا غیر و پولقہ کی گیر دے کپشمشات خیبر کپشمشات پامیر خیبر کملکن کی اوسی دا بٹ نکن اصل دا بل پکشالہ کی گیر دے پدا سے وقت دا سے حالاتو کی دا خکول تڑون دا لر او بر دا پختنو دانا زول تڑون لکا ازغن ازغن تارونا دا لمسون ختم کی لکا ترمنز دیوالونا دا بیلتون ختم کی ت او اسب خټک ګلون د یوې سانګه ت او اسب خټک ګلون د یوې سانګه کابل د دو په خور ستا د چ غمجن نشي زدا منم چې برا اوړې د بیلتون په پولا خو پختون خوا ته راځي تب به وطن نشي ته دا اونوای چې زګنی پردول زما د خپل ګلو نه د بل د ګل وګمول زما د پیر روحان کور ته بزی د احمد شاه د کورا د بابا کور ته برازی ته د بابا د کورا او اخری بند دے چے عبد د زړه د تل نه دغه دعاګانې کوي چې پښتانه نو وج نزان اورور د بل د پاره شی بختور د دانوي رشتہ نوې تړون چې پسرلی شی په خور او د کابل د پاره چې په پښتون وطن خورشی د حیا لپټا د پسرلو د ګلابونو د خلا لپټا چې مونږ په مستو اتنون استا ډوله راوړو وران په خور ته امن مین خوشاله راوړو ډیر مننه ډیر مننه شبانه بیت سیب